پری نورانی در خنشای دا علاقہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا شروع تعمیر دے دسرو گلو باغیچہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا وپر نورانی در خنشای دا علاقہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا ددو بنینو والبنات دے چراغ دا علا ددا بنینو والبنات دے چراغ دا علا چپ شائی کی ننجوڑی گی دا یو باقیلا چپ شائی کی ننجوڑی گی دا یو باقیلا دا مولانا عبدالرحمن پنم خیستا دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا پری نورانی در خنشای دا علاقہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا شروع تعمیر دے دسرو گلو باغیچہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا مولانا عبدالرحمن خاکسر دروی پمینا او د مولانا عبدالرحمن خاکسر دروی پمینا ربا باد کړی داری اوس لرزی پمینا او ربا آباد کی د هر یو سلرزی پمینا د سلر زورونو زرمینا ور سرا او جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا پری نورانی در خنشای دا علاقہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا شروع تعمیر دے دسرو گلو باغیچہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا دار القرآن دا جامع دا مدرسہ ملگرو او دار القرآن دا جامع دا مدرسہ ملگرو ملحق دا وحدة المدارس اسلامیہ ملگرو ملحق دا وحدة المدارس اسلامیہ ملگرو دا پشائی کشو زرغن خلی چنا دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا پری نورانی در خنشای دا علاقہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا شروع تعمیر دے دسرو گلو باغیچہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا شروع تعمیر دے دی کی وکڑیم دا دون اخپل شروع تعمیر دے دی کی وکڑیم دا دون اخپل پمالو جانور پکی وکڑ محنتو نخپل او پمالو جانور پکی وکڑ محنتو نخپل دمرگ نپس دا صدقی جاریہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا جامع سمیہ سمرا خلی مدرسہ دا شروع تعمیر دے دسرو گلو
باغچه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا وپر نورانی در خنشایی دایلا او کنا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا کل خطیب مولانا عبدالرحمن ورپکی کل خطیب مولانا عبدالرحمن ورپکی اثر لري ډیر چی کوي دا حق بیان ورپکی اثر لري ډیر چی کوي دا حق بیان ورپکی رب دې آباد کړی دا علم اداره دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا پر نورانی در خنشای دا علاقه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا شروع تعمیر د سرو ګلو باغچه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا دیر خشایخ کلی عوام دی ننگالی منما او دیر خشایخ کلی عوام دی ننگالی منما دی مدرسی سمین نکڑی داس لرزی منما او دی مدرسی سمین نکڑی داس لرزی منما مسافر ورسمین ایو پدوا دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا پر نورانی در خنشای دا علاقه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا شروع تعمیر د سرو ګلو باغچه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا رب دی آباد کړی نن تل بدا دعا کوي او رب دی آباد کړی نن تل بدا دعا کوي زکه صفات د بار ول رحم الله کوي او زکه صفات د بار ول رحم الله کوي زلیګي د در خنشای کی عینا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا پر نورانی در خنشای دا علاقه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا شروع تعمیر د سرو ګلو باغچه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا جامعه سمیه سمره خلی مدرسه دا د دې خپل نظام فرمایش کړی د مولانا عبدالرحمن خاکسار دروي طالب العلم حمایت الله حافظ الیاس جنت ګل او ریحان الله په اواز د جناب شوسین نجس په الله فواد کلام د ریحان الله ریحان رابطی نمبر د 038 ناتخوان رابطی نمبر د 041 19 20 47